اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږه لیکچر د 10th کلاس د میتھس لپاره دی او نن به مونږه تیورم نمبر 9.5 پرو کوو. په تیورم نمبر 9.5 کې تاسو لا سټیټمنټ داسې درکړی دی چې if two cards of a circle are equidistant from the center then the cards will be congruent. که چیرې دوه کارډز تاسو له د سرکل درکړي A B او C D او دا د دې سنټر نه ایکویډسټنټ وي خو ډسټنس به موږ پرپینډیکولر ډسټنس اخلو. نو د دې د پرپینډیکولر ډسټنس مطلب په دې ځای باندې رایټ انګل دغه شان دا رایټ انګل چې د سنټر نه موږ پرپینډیکولر راکاږو د کارډ ته نو دا ډسټنس او ای او دا او اف چې دا زموږ سره کانګروینټ وي نو دا دواړه کارډز موږ ته پرو کول دي چې دا به هم کانګروینټ وي. دا د دې نه مخکې چې کوم 9.4 تیورم شوی د هغې کنورس تیورم دی. کنورس تیورم هغه ته وایي چې کله په یو تیورم کې کم ګیوني هغه په بل تیورم کې پرو کولی او په دې کې چې کم پرو کول دي هغه په دې بل تیورم کې زموږ څه ګیوني یعنی ګیون پرو کولو ته او پرو کول ګیون ته چینج شي. نو داسې یو تیورم د بل دپاره کنورس تیورم وي. دا اوس زموږ سره د 9.4 تیورم کوم چې په تیر لیسن کې موږ پرو کړی د هغې دپاره کنورس تیورم دی. په دې کې تاسو لا ګیون درکړي are circle with center O A B and C D are two cards. دا زموږ څه په ګیون کې دي. دې نه علاوه او ای پرپینډیکولر ټو A B دا او ای زموږ څه دی A B ته پرپینډیکولر دی او دغه شان او اف پرپینډیکولر دی سی ډي ته. دې نه علاوه او ای زموږ سره د او اف برابر دی مطلب ایکویډسټنټ دي. دا دواړه کارډ زموږ سره د سنټر نه ایکویډسټنټ دي نو د دې وجې نه او ای کانګروینټ ټو او اف. دا زموږ څه په ګیون کې شو. پرو کول موږ ته دا دي چې ای بي از ایکول ټو سی ډي دا ای بي کارډ د دې سی ډي کارډ کانګروینټ پرو کول دي. په دې کې کنسټرکشن سمپلی دا جاین او ټو A and C دا او به د A او د C د دې سره میلاو کوي. دا زموږ په دې کې کنسټرکشن دی. دلته دې انګل له به زه انګل 1 نوم ورکم او دې رایټ انګل له به انګل 2 ورکم چې بیا زه په حواله ورکومه نو په اسانۍ سره به زه انګل 1 انګل 2 یادولی شم. تاسو به په پروف کې یو سایډ ته سټیټمنټ لیکئ بل سایډ ته به ریزنس لیکئ. نو دې ځای کې زه شروع کوم. اول به تاسو دا دوه ټراینګلز واخلئ AEO او CFO. په دې دوو ټراینګلز کې کرسپانډنس واخلئ. دا دواړه چې تاسو کانګروینټ ثابت کړئ نو دا AE سایډ به د CF سایډ برابر زموږ سره ثابت شي. چې کله دواړه ټراینګلز برابر ثابت شي نو AE سایډ به د CF سایډ کرسپانډنګ سایډ دی دا به هم برابر وي. چې کله دا موږ پرو کړو چې AE کانګروینټ ټو CF نو د دې نه بیا موږ د AB او CD برابر په اسانۍ سره کانګروینټ ثابتولی شو. نو اول به موږ دا دواړه ټراینګلز کې کرسپانډنس واخلو. 3 ایلیمنټس به د یو ټراینګل د بل ټراینګل سره برابر ثابت کو. بیا به دغه دواړه ټراینګل زموږ سره کانګروینټ شي نو بیا کرسپانډنګ نور چې کوم 3 ایلیمنټس دی هغه هم موږ کانګروینټ اخیستی شو. خو د نورو ضرورت زموږ سره نشته، صرف د AE او د CF ضرورت دی چې دا موږ کانګروینټ ثابت کو. in triangle AEO or corresponding triangle CFO. په دې دوه ټراینګلز کې انګل 1 زموږ سره د انګل 2 برابر دی. انګل 1 کانګروینټ ټو انګل 2 او دا ولې برابر دی نو رایټ انګلز. انګل 1 هم زموږ سره رایټ انګل دی، انګل 2 هم رایټ انګل دی ځکه چې او ای پرپینډیکولر ټو AB. نو پرپینډیکولر وایي دې ته چې یو لاین د بل سره 90 ډیګري انګل جوړوي نو دا دغه لاین ته پرپینډیکولر وي. بل پکې مونږ دا او ای د او اف برابر دی. او ای مخکې ورسره M هم لیکئ کانګروینټ یا ایکول ټو میجر اف او اف. د دې څخه
ام او دلته د انګل څخه هم میجرمنټ دپاره نشان ام لګوئ ام انګل 2 نو بیا د کانګروینټ نشان به نه لګوئ کله چې دې څه تاسو ام ولیکئ نو بیا ورسره ایکول نشان لګولی شي او چې کله ام ورسره نه نو بیا به د کانګروینټ ساین لګوئ میجر اف او ای زموږ سره میجر اف او اف برابر دی او دا ولې نو دا تاسو له په ګیون کې درکړي دي تاسو وګورئ خپل ګیون نو په هغې کې زموږ سره شته چې او ای کانګروینټ او اف یا ایکول ټو او اف دې سره که تاسو کانګروینټ نشان وکئ نو بیا د ام ضرورت نه که چیرې د کانګروینټ نشان نه نو بیا ورسره ام مخکې لیکئ میجر اف او ای ایکول ټو میجر اف او اف دریم پکې زموږ سره او ای د او سی برابر دی او ای کانګروینټ یا ام چې ورسره ولیکئ دا د او سی میجر اف او سی او دا ولې څنګه چې په تیرې تیورم کې تاسو ویلو دا زموږ سره ریډای of the same circle دا د یو سرکل ریډای دی که دا او ای دی او که دا او سی دی د سنټر نه د سرکمفرنس پورې دې فاصلې ته موږ ریډیس وایو نو هغه دا او ای هم کېدی شي دا او سی هم کېدی شي نو ریډیس هر سایډ ته چې تاسو اخلئ هغه زموږ سره برابري نو درې ایلیمنټس موږ د یو ټرایینګل برابر ثابت کړل د بل ټرایینګل سره نو دا دواړه ټرایینګل زموږ سره کانګروینټ دي therefore triangle AEO is congruent to triangle CFO او دې ته موږ ریزن دا لیکو چې HS congruent to HS HS مطلب هایپاټینیوس سایډ H نه مطلب هایپاټینوس S نه مطلب سایډ چې کله دوه رایټ اینګل ټرایینګل په دې کې دا 1 او 2 زموږ سره رایټ اینګلز دي نو دا دوه ټرایینګل زموږ سره رایټ اینګل ټرایینګلز دي چې په رایټ اینګل ټرایینګلز کې هایپاټینوس او د هایپاټینوس نه علاوه یو بل سایډ دا د بل ټرایینګل سره برابري نو دا دوه ټرایینګل زموږ سره کانګروینټ او د دې لپاره موږ ریزن لیکو HS یا دې ته اینګل سایډ هم تاسو لیکلی شئ که درې وړه ایلیمنټس اخلئ نو دا اینګل شو یو اینګل او دوه سایډونه د یو ټرایینګل د یو اینګل او د دوه سایډونو سره برابري نو دا مونږ کانګروینټ اخیستی شو چې کله دا دوه ټرایینګل زموږ سره کانګروینټ دي نو د دې نور کرسپانډینګ سایډونه او اینګلز هغه به هم کانګروینټ دي نو یو سایډ پکې زموږ سره اے ای د سی اف دا کرسپانډینګ سایډ دی نو اے ای کانګروینټ ټو یا میجر ام ورسره ولیکئ measure of A is equal to measure of CF او دې ته به ریزن ولیکئ corresponding sides of congruent triangles sides of congruent triangles اوس چې اے ای او سی اف زموږ سره برابر شو دې له به ایکویشن 1 نوم ورکوي اوس موږ دې ته راځو چې دا اے بی موږ برابر ثابت کو د سی ډي اوس به ولیکئ چې اے ای زموږ سره برابر دی د هاف اف اے بی اے ای میجر اف اے ای equal to half of measure AB دا اے ای زموږ سره نیمه ده د اے بی اولی چې دا ای چې دی دا زموږ سره او ای دا پرپینډیکولر دی د اے بی ته د سنټر نه موږ پرپینډیکولر د اے بی ته راښکلی دی بلکې په ګیون کې دی راکړی چې دا او ای زموږ سره پرپینډیکولر دی اے بی ته نو موږ دا تیورم ویلی 9.3 چې perpendicular drawn from the center bisects the chord نو دغه ریزن به دې ته ولیکئ چې perpendicular drawn from the center bisect
the chord. چې د سنټر نه موږ پرپینډیکولر راکاږو یو کارډ ته، نو هغه کارډ زموږ سره نیمۍ په منځ باندې، مطلب د دې د میډ پوینټ سره به دا پرپینډیکولر کنیکټ کیږي، یو ځای کیږي، به انټرسیکشن به کوي. نو ای ای زموږ سره نیمه شوه د ای بي. سیمیلرلی دې له ایکویشن 2 ورکوي. Similarly, measure of CF دا زموږ سره برابر دی د half of MCD. دا CF زموږ سره نیمه ده، half دی د څه د CD. ولې د دې نیمه ده؟ نو د دې لپاره تیورم 9.3 تاسو ویلو چې perpendicular drawn from the center bisects the chord. perpendicular drawn from the center bisects the chord. بس مختصر ورته دا statement لیکي. perpendicular drawn from the center bisect the chord. او دې له به ایکویشن 3 ورکوي. اوس د ای ای دپاره هاف ام ای بي او د سی اف دپاره هاف ام سی ډي. نو دا ایکویشن 2 او ایکویشن 3 دا که موږ په دې ایکویشن 1 کې پوټ کړو، د ای ای په ځای باندې ام ای ای، د دې په ځای باندې تاسو هاف ام ای بي دا پوټ کوي، هاف ام ای بي، او ایکول ټو د سی اف په ځای باندې دا ایکویشن 3 چې سی اف زموږ سره د هاف ام سی ډي برابر دی، half of m cd. او دا مې د کوم ځای نه، نو putting equation 2 and 3 in equation 1. putting 2 and 3 and 1 in equation 1. اوس د دې سره 1 over 2 دی، د دې سره 1 over 2 دی، نو دا تاسو ختمولی شي، یا ملټیپلاینګ بوت سایډز بای 2. دواړه سایډونه لکه موږ په 2 سره ضرب ورکړو، نو دا سایډ به زموږ سره ام ای بي پاتې شي، او دا سایډ به زموږ سره ام سی ډي پاتې شي. نو دې ته دا هم لیکلی شي چې ملټیپلاینګ بوت سایډز بای 2، دواړه سایډونه له په 2 کې موږ ضرب ورکړو، یا کینسل هم کو 1 over 2 د دواړه سایډونو نه کینسل شو، نو تاسو ورته ولیکئ ډیوایډ ملټیپلاینګ both sides by 2. نو دا زموږ سره کوم چې پروف کولو چې میئر اف ای بي زموږ سره د میئر اف سی ډي برابر ثابتول دي، پروف کول دي، نو هغه زموږ سره دلته پروف شوله. نن دپاره دا پوره ده. ویډیوز لازما لایک کوئ، او چینل پشتو ټیوټر که تاسو نه سبسکرایب کړی نو چینل پشتو ټیوټر سبسکرایب کړئ، نوټیفیکیشن ورسره هم آن کړئ چې هره ویډیو چې زه اپلوډ کوم او د هغې په ټیم باندې تاسو ته نوټیفیکیشن میلاویږي، نو بیا به ستاسو نه ویډیو نه مس کیږي. تھینکس الاٹ.